پنجابی ته چې وی مولا دی مولا ته پنجابی دا بلا نه بدی شي بره دا یاد سات خو چې پنجابی ته وی چې پنجابی ته وی پیر شپ دی او سرکار جی دی نو بیا پنجابی پزان نه پیږي ګوره بیا چې څو غټي هغه پیر شپ لا ورکای خلاف ثابت ته زمونږ پرې پښتنو کې زمونږ د پښتنو دی الله تعالی ګل ګلزار ساتي مونږ خو الحمدلله د پښتون شان راغلی دی لکه داسې دا وکنه ده مونږ پښتون کې الحمدلله روزه خو زما د پلار میراث دی روزه خو الحمدلله مونږ نیسو پنجابیان وی رمضان جانے پټان جانے څه جانے رمضان جانے پټان جانے ګیر الحمدلله چې پښتون کوم ځای کې وي په مخ به ګیر راغلی وي پښتون چې انشاءالله بوډا کېږي او سپینګیر کېږي نو پټکېم کله ناکله پسرئ مونځونه هم کوي تاجودونه هم کوي یاره روجی هم نیسي تبلیغ کې هم وخت لګوي خو کله ناکله که دې ورته ووي چې مدرسې له چنده راکا یا جومات له چنده راکا نو بیا یې د پوزې نه پیکوړه جوړه کړې وي مولیانو بیا پیسې شورو کړې مولیانو بیا پیسې غواړي قسم دې په الله باندې زه تاسو ته قسم خورم په الله باندې یو خو که داسې ملا ده کي چې زما دا قسم ماتوي نه هغه تاسو پسې دي خدای پاک د دې باباجي صاحب ازار په خپله باندې ولګوي ښه خو نور مې نه باندې یقین دی چې دا قسم به قسم دې په الله باندې کو د ملا مقصد دا چنده راغلی وي قسم دې په الله باندې کو د ملا مقصد په دې چندې سره د کور کندوډه کول راغلی وي قسم دې په الله باندې کو د ملا مقصد په دې چندې سره دا پیسې په خپل جیب کې اچول راغلی وي هلکه ملیانو داسې راغلی ده نه په دې چندې سره مقصد زما ستا د زوی تعلیم دی په دې چندې سره مقصد زما ستا د زوی اسلام او ایمان او تقوا راغلی ده انشاءالله انشاءالله زمونږ دا تاسو سره وعدې دي او زه چې کله ویم چې زمونږ وعدې دي نو مراد به ترې دا علما زما راغلي ته دې الحمدلله ماله ماشوم راولېږه ته دې الحمدلله دې مدرسې ته ماشوم راولېږه ته دې الحمدلله دې جومات ته راولېږه ته دې الحمدلله په دې علاقه کې چې څونه مدرسې او جوماتونه دي هغې ته ماشوم راولېږه کال دوه پس پې انشاءالله تعالی قرآن خانه درولم ستا د زوی په ژبه باندې به الحمدلله د الحمد نه تر دوه ناسه پورې د الله د کتاب تلاوت کېږي دوه کاله راته پرېږده بیا درې کاله راته پرېږده بیا څلور کاله راته پرېږده بیا دا په اعتبار د زکاوت ته دې طالب سره لګې ما چې بعضې به زکي وي بعضې به وسط وي بعضې به غبي راغلي خو بیا هم انشاءالله چې پنځه کاله تیریږي نو ته به برې تاوې چې زما زوی څه شی شوی دی آفس شوی دی.